زادو سره مدد کوي ادمان بای دې ډیر اور د بچنګي دې رب غریب دیندار سوالي ته قران خاري ورته وی کی رب کریم دې ادارې له مزید ترقی نور ورته شي کی دا ټولې دعاګانې قبول او منظور کی الٰہی العالمین د قبولیت مو ور فیو وی صلی الله تبارک وتعالى علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین Gracias.